سلامونه وقت نوب خیر لا شمشات څخه د دوو بجو او ساته خبري ټولګه ته راغلاس نن چهار شنبه د میزان یتل 19 او د اکتوبر د میاشتې 11 نیټه د پپل کمپ مو کړی د مهمو خبرونو سر ټکو ته خلاصونه به پرې کړی چې د قوشتېپې پروژې خنډ جوړېږي. لوړ پوړو چارواکو او د کابینې غړو د قوشتېپې کانال دویم فاز پرانسته وکړه. دا لومړنۍ زلزلې دقیق ارقام لا هم نه دي معلوم. هرات کې نن سهار یو ځل بیا سخته زلزله شوې. هرات ته د مرستو لړۍ دوام لري. اروپایي ټولنې له زلزله ځپلو سره 3.5 میلیونه یورو مرسته اعلان کړه. د مرستو پر ویش او روان وضعیت خبرې شوې. د کورنیو چارو وزارت لومړي مرستیال د ملګرو ملتونو له سیاسي مرستیال سره کتلي. او پر فلسطینیانو د اسرائیلو په روانو هوایي بریدونو کې د مړو شمېر 900 ته اوښتی. خراغلاس بشپړ خبرونو ته زه یاسمین صافی یم. د قوشتېپې کانال لومړی فاز بشپړ او د اسلامي امارت د لوړ پوړو چارواکو د کابینې د غړو له لورې د دویم فاز د چارو پرانیسته وشوه. په دې تړاو جوړو شوو مراسمو کې د ریاست الوزراء اداري مرستیال عبدالسلام حنفي ویلي چې افغانستان کې تر اوسه د قوشتېپې په څیر ستره پروژه نه ده پلی شوې او ځینې خلکو شک درلود چې ښایي د دې کانال چارې به په ښه ډول پر مخ ولاړې نه شي. خو په وینا یې د لومړي فاز په بشپړېدلو سره د ډېرو خلکو اندېښنې او شکونه لرې شول. حنفي ویلي چې دا پروژه به هر قیمت بشپړوي. ګاونډیان دې اندېښنه نه کوي او اسلامي امارت د ګاونډ هېوادونو حقونو ته درناوی او ورسره ښې اړیکې او متقابل احترام غواړي. د قوشتېپې کانال د دویم فاز پرانیستې مراسمو کې د ملي دفاع سرپرست وزیر ویلي چې هغه لاسونه به پرې کړي چې د دې پروژې مخه نیسي. مولوي محمد یعقوب مجاهد ویلي ګاونډیان باید اندېښنه ونه کړي او اسلامي امارت به هېڅکله هم دا موږ په سیند کې د ګاونډیانو پر حقونو تجاوز ونه کړي. چې په وینا یې افغانستان غواړي خپل حق ترلاسه کړي او په دې برخه کې باید څوک خنډ جوړ نکړي. په دې مراسمو کې د کورنیو چارو سرپرست وزیر ویلي چې که څه هم د اسلامي امارت اوسنۍ بودیجې د دا ډول سترو پروژو ترسره کولو اجازه نه ورکوله، خو د اسلامي امارت د غښتلې ارادې په پایله کې دا پروژه روانه ده او په وینا یې دا ډول پروژه د ځانګړي سمت پورې نه ده محدوده. د نوموړي په وینا ګاونډي هېوادونه دې اندېښنه نه کوي او اسلامي امارت د چا پر حق تجاوز نه کوي او نورو ته هم د تجاوز اجازه نه ورکوي. په دې مراسمو کې کرنې سرپرست وزیر ویلي چې افغانان باید غذایی استقلال هم ترلاسه کړي چې په وینا یې افغانستان په نړۍ کې ښه میوه او پوره خوراکي توکي وړاندې کړي. د عطاالله عمري په وینا اسلامي امارت به خپلې سندیزې پولې ټینګې کړي او دا د چا لپاره زیان نه دی. چې په وینا یې د قوشتېپې کانال ټولې چارې ملي دي او بهرنۍ لاس پکې ښکېل نه دی. د قوشتېپې کانال دویم فاز پرانیستې مراسمو کې د بهرنیو چارو وزارت سیاسي مرستیال شیر محمد عباس تنگزي ویلي چې د آمو سیند اوبو لومړنی حق د افغانانو دی او خو ګاونډیانو ته یې هم د کارولو حق ورکوي. خو په وینا یې په دې اړه د ګاونډیانو اندېښنو ته ډیپلوماټیک حل لټوي. نوموړي له ګاونډۍ هېوادونو وغوښتل چې له افغان کډوالو سره دې روان بد چلند پای ته ورسوي او له افغان کډوالو دې سیاسي استفاده نه کوي. چې په وینا یې دوی دې بل مثل عمل ته نه مجبوروي. هرات کې د نن سهار بیا زلزلې سختې زلزلې ټکانونه اورېدل شوي دي او د ټپیانو شمیر هم ورسره زیات شوی دی. نن سهار شاوخوا 15 بجې د هرات د مرکز اړونده سیمه کې یو ځل بیا یوې زورورې زلزلې سیمې لړزولې دي چې له امله یې د ګلران، کشک، رباط، سنګي او زندهجان او غوریان ولسوالیو خلکو ته زیانونه اوښتي دي. د نن سهار زلزلې چې شدت یې د ریختر په کچه 6.3 درجې ښودل شوی پکې تر دې د شاوخوا 500 کسانو د ټپي کېدلو او د یوه کس د مړینې خبر ورکړ شوی دی. دغې زلزلې یو شمېر کورونه ویجاړ کړي او هرات توغندي لویې لارې په اوږدو کې د غره ډېرې برخې ښویدلې دي. د هرات روغتیایي مسؤلین وایي چې ځپلو سیمو ته یې امبولانسونه استولي دي.
دا کورنیو چارو وزارت لومړی مرستیال محمد نبی عمری د ملګرو ملتونو د سیاسي مرستیال مارکس پورزل او مل پلاوی سره په یو شمېر موضوعاتو خبرې کړې دي. کورنیو چارو وزارت وایي په دغه لیدنه کې دواړو لورو د هرات قربانیانو ته په مرسته رسولو ټینګ شوي امنیت او افغانستان کې د سیمه ییزو او نړیوالو سوداګرو پانګه اچونې او هڅونې په تړاو خبرې کړې دي. په دې کتنه کې مارکس پورزل د هرات له خلکو سره د غم شریکۍ تر څنګ لومړی مرستیال ته د ملګرو ملتونو د 15 میلیونه ډالرو مرستې په تړاو چې پری با زیانمنو قربانیانو ته لومړنۍ اسانتیاوې برابرې شي معلومات ورکړل او د افغانستان اوسنی امنیت د پانګوالو لپاره ښه فرصت یاد کړ. د کورنیو چارو وزارت مرستیال په دې کتنه کې د هرات له زلزله ځپلو سره د دوی له مرستو مننه کړې او ویلي دي چې د کورنیو چارو وزارت امنیتي ځواکونه په خپل ټول توان په هیواد کې ټولو مرستندویو موسسو او نړیوالو بنسټونو د امنیت ساتلو هڅې کوي. هرات کې نن سهار یو ځل بیا یوه بله سخته زلزله شوې ده. د جرمني د جیوساینسي تحقیقاتي مرکز ویلي چې هرات کې نن سهار د شوې زلزلې شدت د ریختر په کچه 6.3 درجې وه او دغه ولایت په 40 کیلومترۍ سیمې یې لړزولې دي. په هرات کې د نن سهار زلزله د ځمکې په 10 کیلومتره ژور تل کې شوې ده او امریکا د جیولوژیکي سروې ادارې هم تایید کړې ده چې دې زلزلې شدت 6.3 درجې وه. په دغه وزارت کې د تېرې شنبې ورځې زلزلې وروسته چې سلګونه کسان یې مړه او سلګونه نور یې ټپیان کړ، دا سویم ځل دی چې زلزلې پرته پرلپسې ټکانونه احساسېږي. تر اوسه د نن سهارنۍ زلزلې د تلفاتو په تړاو څه نه دي ویل شوي، خو د روغتیا نړیوال سازمان ویلي چې د تېرې شنبې ورځې زلزلې د مړو شمېر تر اوسه پورې 1294 تنه او د ټپیانو شمېر 1488 تنو ته رسېدلی دی. خو دولتي مسؤلینو بیا تېره ورځ یادې زلزلې یوازې د مړو شمېر له 2500 زیات ښودلی و. په هرات کې لا هم تر خاورو لاندې جسدونو د راویستلو عملیات دوام لري. په یاد ولایت کې د تېرې شنبې ورځې زلزلې د مرګ ژوبلې دقیق ارقام لا هم معلوم نه دي، خو روغتیا نړیوال سازمان د شمېرو له مخې تر اوسه 1294 تنو مړینه او د 1488 تنو ټپي کېدل ثبت شوي دي. خو پېښو ته د رسېدو په چارو کې د دولت وزارت د وړمې ورځې د ارقامو له مخې په یادو زلزلو کې تر دې دمه له 2500 زیات کسان مړه شوي دي. هلته لا هم د ژغورنې عملیات دوام لري او ملګرو ملتونو د بشري مرستو د همغږۍ ادارې معلوماتو له مخې یوازې په زندهجان ولسوالۍ کې 415 کسان تر اوسه تري تم دي. په دغه ورکو شوو کسانو کې 191 نارینه او 294 ښځې شاملې دي. سیمې ته د حکومتي او مرستندویو بنسټونو د ټیمونو تر څنګ د بېلابېلو هېوادونو روغتیایي او ژغورنې ټیمونه تللي او تر خاورو لاندې کسانو د راویستلو عملیات دوام لري. د ملګرو ملتونو د بشري مرستو ادارې د معلوماتو له مخې د تېرې شنبې ورځې زلزلې 2110 کسان اغیزمن کړي چې 18 کورنۍ پکې شامل دي. د هرات زلزله ځپلو سره تر اوسه د بېلابېلو هېوادونو مرستو جوپې رارسېدلې دي. د تېرې شنبې ورځې زلزلې له امله اغېزمنو کسانو سره تر اوسه د یو شمېر هېوادونو مرستې رارسېدلې او یو شمېر نورو یې بیا ژمنې کړې دي. تر دې دمه د نړیوالو مرستو په لړ کې د متحده عربي اماراتو، ترکیې، ازبکستان، قزاقستان، چین، ایران او ځینو نورو هېوادونو په جلا جلا الوتکو کې خوراکي مواد، درمل، جامې او نور د اړتیا وړ توکي هرات ته رسېدلي دي. پرون په کابل کې د جاپان سفارت هم اعلان کړی چې د صلیب نړیوال کمیټې او د سرې میاشتې ټولنې په غوښتنه په هرات کې زلزله ځپلو ته د خیمو، کمپلو او نورو اړینو توکو مرسته کوي. د دې تر څنګ یو شمېر هېوادونو هرات ته د ژغورنې ټیمونه هم رالیږلي چې دا مهال د ژغورنې په عملیاتو بوخت دي. د نړیوالو مرستو سربیره په کور دننه د اسلامي مرد مرستو تر څنګ بېلابېلو بنسټونو مرستې کړې دي او په ډېری ولایتونو کې د مرستو راټولولو صندوقونه ایښودل شوي دي. عامې روغتیا وزارت وایي په زلزله ځپلو سیمو کې د روغتیایي خدماتو وړاندې کولو په موخه روغتیایي مرکزونه جوړ کړي او دا مهال په روغتونونو کې د زلزلې ډیری ټپیان تر درملنې لاندې دي. اروپایي ټولنې له زلزله ځپلو سره د 3.5 میلیونه یورو په ارزښت د مرستې اعلان وکړ. اروپایي ټولنې په هرات کې له زلزله ځپلو سره د مرستې لپاره د 3.5 میلیونه یورو په ارزښت د نورې مرستې اعلان هم کړی دی. د اروپا د مدني چارو او د بشري مرستو د عملیاتي خوندیتوب عمومي مدیر ماسیچ
په پوفیس کې هراته په سفر کې ویلي چې د مرستو یو بل بسته چې 3.5 میلیونه یورو کې اعلانوي. د نوموړي په وینا د اروپای ټولنې شریکان به د مرستې د زلزله ځپلو پر لاسنیوي ولګوي. د اروپای ټولنې د بشري مرستو د عملیاتي خوندیتوب دغه چارواکي ویلي چې یاد مرستې به د زلزله ځپلو لپاره د سرپنا په برابرولو د څښاک اوبو او هغه څه چې زلزله ځپلي ورته اړتیا لري ولګول شي. نوموړي ویلي چې اروپای ټولنه د افغانانو تر څنګ ده او دوی افغانستان یوازې نه دی پریښی. حکومت هرات کې د زلزلې له امله ویجاړ شوي کورونه بیرته رغوي. د ریاست الوزراء اقتصادي مرستیال ملا عبدالغني برادر هرات کې یوې غونډې ته ویلي چې د زلزلو له امله نړېدلې کورونه به بیرته په پاخه او اساسي ډول جوړ شي. ملا برادر هراتیانو ته ډاډ ورکړی چې سخت ناروغان یې د درملنې لپاره کابل ته لیږدولي او مسؤلینو ته یې سپارښتنه کړې چې د زیانمن شوو خلکو خدمت ته پر وخت رسېدنه وکړي. برادر دغه راز ویلي چې زلزله ځپلو ته د مرستو ویش لپاره یې ځانګړې کمیټه جوړه کړې ده ترڅو مرستې په شفاف ډول وویشل شي. په هرات کې د تېرې شنبې ورځې سخت زلزلې سلګونه کسان مړه کړي دي. سلګونه نور ټپیان شوي دي چې لا هم په سیمه کې د ژغورنې ډلو له لورې له خاورو جسدونو د راویستلو عملیات دوام لري. په ازبکستان کې د افغانستان سفارت د پاسپورټونو د ویش لړۍ پیل کړه. بهرنیو چارو وزارت له لورې په خپره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې دغه وزارت قونسلي ریاست او په ترمیز ښار کې د افغانستان جنرال قونسلګرۍ د هڅو په پایله کې او د دغه راز د کوربه هیواد ازبکستان په همکارۍ د پاسپورټونو د ویش پروسه پیل کړې ده. د بهرنیو چارو وزارت وایي په یاد هیواد کې میشتو افغانانو لپاره د پاسپورټونو د چاپ او ویش لړۍ د یو لنډ مراسمو په ترڅ کې پیل شوې ده. بهرنیو چارو وزارت وایي هڅه کوي تر څو د نړۍ په ګوډ ګوډ کې قونسلي خدماتو ته د هیوادوالو او نړیوالو ته قانوني لاسرسی ممکن او اسانتیاوې رامنځته کړي. دا په داسې حال کې ده چې له دې وړاندې په پاکستان کې د افغانستان سفارت د پاسپورټونو اړونده خدمتونه پیل کړي وو. د افغانستان لپاره گاونډي هیوادونه د اسرائیل صفته کړنې نه ترسره کوي. کابل کې دینی عالمانو او ولسونو یوې پراخې غونډې ته په خبرو کې حکومتي چارواکو پر یووالي د ټینګار تر څنګه ایران او پاکستان کې له افغان کډوالو سره په روان چلند ناوړه وبله. سراج الدین حقانی بیا مسؤلینو ته خلکو سره د ښه چلند سپارښتنه وکړه او پر وینا یې تیرو دوه لسیزو کې دوی پر وړاندې منفي تبلیغات ترسره شوي دي. د لوی جرګې په تالار کې دا غونډه د امر بالمعروف وزارت له لورې جوړه شوې وه چې ګڼو دیني عالمانو او کابل ښاریانو پکې ګډون کړی و. کابل والي وینا پر مهال د افغانستان ګاونډیان اسرائیل صفته یاد کړل او په ایران او پاکستان کې د افغان کډوالو سره چلند د نه منلو وباله. که پاکستان ده او که ایران ده، دا شل کاله له دې نه مخکې د دې دواړو ملکونو مسلمانانو د افغانستان د مسلمانانو په هره برخه کې حمایه کړې ده، خو اما د دې دواړو ملکونو حکومتونه دا یقینا اسرائیل پرسته حکومتونه دي، اسرائیل صفته حکومتونه دي. دا کوم وحشت او ظلم یې څنن په افغانانو باندې روان کړی ده او دا یقینا د تحمل او د برداشت نه ده. د کورنیو چارو سرپرست وزیر بیا د اسلامي امارت مسؤلین خلکو سره غوره چلند ته راوبلل. وی ویل چې په تیرو دوه لسیزو کې د دوی پر وړاندې منفي پروپاګند شوی، هغه څه چې رښتیا نه و. د علماو تر څنګ پاتې شوي دیني او هغه مې چې کومې دی تاسو عادتونه هغه دښمنانو په خورۍ او محنتو په زور دا شی بدل نه کړو، خو دغه وجه ده چې نن الحمدلله موږ تاسو د دنیا د دښمنانو په مقابل کې او د خپل دینی موقف نه د دینی مسؤلیت نه او ثابت سره پاتې شوي. د غونډې ولسي ګډونوالو بیا د اسلامي امارت مشرتابه هغه فرمان د پلي کېدو غوښتنه وکړه چې خلکو پر وړاندې باید تل حکومتي ادارې دروازې پرانیستې پاتې شي، د خلکو په مقابل کې دروازې وازې شي. که یو څوک یو شکایت دپاره ځي یو دروازې ته یو اوزې ته یو چیرته ځي یا یو وزارت ته وایي رابطه وکړه. رابطه نه تلیفون شته، نه ارتباط شته، نه قبلی شناخت شته. دغه باید د امیرالمومنین صاحب هغه کوم فرمان چې ورکړی ده چې دروازه دې ارګانونه یا وزارتونه د خلکو په مخ کې دې واز اوسیږي، دا باید تطبیق شي. جناب وزیر صاحب محترم،
د امر بالمعروف وزارت سرپرست بیا له چارواکو وغوښتل چې د بې ځایه مېلمستیاو ته د نزي او خلک د اسلامي امارت ننګې ته راوبلل. شیخ خالد حنفي د اسلامي امارت مخالفین بغاوتګر یاد کړل. زیات مهماني او مېلمستیا ته مسؤولین دي نزي هغه عمومي مېلمستیا چې وي چې په قطار رواني، خصوصا هغه اشخاص چې سابقه ښه تاریخ ممدوحه نه وي، محموده نه وي، مضمومه تاریخ لري. موږ او تاسې ډېر مشکلات د حجاب په باره کې لرو. افغانستان هیواد چې څونه قرباني ورکړې ده اقامه د معروفات او ازاله د منکرات هدف و. د غونډې ویناوالو او ګډونوالو پر فلسطین د اسرائیلو برید غندنې تر څنګ په نړیوالو ټولنې غږ وکړ چې پر اسلامي امارت د بندیزونو پر ځای همکاریو اړیکو ته راوړاندې شي. له ایراني ریلي کنسرسیوم سره د خواف هرات وسپنې پټلۍ د ګټه اخیستنې قرارداد لاسلیک شو. دا وسپنې پټلۍ له لورې په خپره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې پرون د ایران افغانستان د پانګونې د فرصتونو غونډې په ترڅ کې د دواړو هیوادونو چارواکو پکې ګډون کړی و. له ایراني ریلي کنسرسیوم سره د خواف هرات درېیمې برخې د ګټه اخیستنې قرارداد لاسلیک شو. په دې مراسمو کې د افغانستان وسپنې پټلۍ ادارې عمومي رئیس ویلي چې د افغانستان د وسپنې پټلۍ اداره د خواف هرات وسپنې پټلۍ پراختیا ته ځانګړې پاملرنه کوي او په وینا یې د خواف هرات څلورمې برخې لومړی فاز د جوړولو چارې په راتلونکې اونۍ کې پیل شي. دغه تړون له مخې به یا د کنسرسیوم د خواف هرات وسپنې پټلۍ د انتقالاتو عملیات ترسره کوي او یو شمېر تخنیکي پرسونل او ریل ګاډي به تدارک کوي. ایراني لورې ژمنه کړې چې دوی به کم تر کمه لومړي کال کې له یاد مسیر څخه 100,000 میټریک ټنه انتقالات ترسره کوي او هڅه کوي چې هر کال دغه کچه 100,000 میټریک ټنو ته نوره هم لوړه کړي. د دغه قرارداد په لاسلیک سره به د خواف هرات درېیمې ټوټې وسپنې پټلۍ له لارې چې له ایران څخه د دې هېواد د وسپنې پټلۍ شبکې تر تېرېدلو ترکیې او اروپایي هېوادونو سره وصل ده، انتقالات په نورمال ډول روان وي. په میدان وردګو ولایت کې 14 کیلومتره سړک رغول شوی دی. د یاد ولایت د اطلاعاتو او کلتور ریاست وایي چې د 4 میلیون افغانیو په ارزښت د چک او دایمیردیا د ولسوالیو ترمنځ غځېدلې لارې د ګوګوش کوتل په سیمه کې 14 کیلومتره سړک ورغول شو. خبر پاڼه وایي د ګوګوش کوتل سیمه کې یوه غرنۍ سیمه ده چې سړک د سیلابونو بارانونو له امله زیانمن شوی و چې د ډي آر سي موسسې په مالي همکارۍ ورغول شو. د دې لارې د ګټې اخیستنې په مراسمو کې د میدان وردګو والي بختیار معاذ ویلي چې اسلامي عمارت مسؤولین شپه ورځ هڅه کوي تر څو لرې پرتو ولسوالیو کې خلکو ته د بیارغونې پروژې پلي او ځوانانو ته کاري فرصتونه برابر کړي. ننګرهار کې د نشه توکو شپږ تنه قاچاق کوونکي نیول شوي دي. د ملي دفاع وزارت له لورې په خپره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې 201 خالد بن ولید سرحدي کنډک منصوبینو شپږ تنه قاچاق کوونکي له یوه اندازه نشه توکو سره یو ځای نیولي دي. په خبر پاڼه کې ویل شوي چې امنیتي ځواکونو د کشفي راپورونو په اساس تېره شپه د ننګرهار سپین غر ولسوالۍ مامندري او د مورګې سر په سیمه کې شپږ تنه قاچاق کوونکي چې 4 تنه یې د پاکستان دي له یوه اندازه خامو 400 سره یو ځای نیولې دي. خبر پاڼه وایي دغه کسان هغه مهال نیول شوي دي چې غوښتل یې یاد نشی توکي له فرضي کرښې پورې غاړې ته واړوي. د نیول شوو کسانو دوسیه به له څېړنو وروسته اړوندو ارګانونو ته وسپارل شي. د قانون او پټرولیم وزارت سرپرست د ایران له سفیر او د یاد هیواد له پانګوالو سره کتلی دي. د قانون او پټرولیم وزارت له لورې خپره شوې خبر پاڼه وایي چې دغه وزارت سرپرست شهابالدین دلاور د دغه وزارت د مرستیالانو او رئیسانو په شتون کې د ایران له سفیر حسن کاظم قومي، لوړپوړو حکومتي چارواکو او د خراسان رضوي ولایت له پانګوالو سره په کتنه کې په یو شمېر موضوعاتو خبرې کړې دي. په خبر پاڼه کې ویل شوي چې د قانون او پټرولیم وزارت سرپرست په دې کتنه کې ویلي چې افغانستان او ایران زیات مشترکات لري او دواړه هیوادونو اړیکې له یو بل سره نږدې او د متقابل درناوي په اساس ولاړې دي. دلاور ویلي افغانستان کې د امنیت په راتلو سره د پانګونې په ځانګړي ډول د قانونو په برخه کې د پانګونې لپاره ښه زمینه برابره ده او له ایراني پانګوالو یې غوښتي چې له شته فرصتونو څخه ګټه واخلي او د قانونو تر څنګ په نورو برخو کې پانګونه وکړي. په دې کتنه کې د ایران سفیر د هرات زلزله ځپلو ته د تسلیت مراتب وړاندې کولو تر څنګ ویلي چې ایران او افغانستان ګډې ګټې لري.
لري او افغانستان سره بخپل اړیکې دوامدار وساتي. نموړي د غرض د قانونو د استخراج په برخه کې د لازم وسایلو برابرول او افغان متخصصینو ته د زده کړو زمینی برابرولو په برخه کې ډاډ ورکړی. دا قطر په نندرتون کې کورنۍ تولیداتو ته د بازار موندنې په موخه غونډه شوې ده. د کرنې وزارت له لورې خپره شوې خبر پاڼه وایي چې دغه وزارت د خصوصي سکتور د پراختیا رئیس عبدل رحیم شاهد په قطر کې له میشتو افغان سوداګرو او شرکت لرونکو سره په کتنه کې په یو شمېر موضوعاتو خبرې کړې دي. خبر پاڼه وایي دغه غونډه چې د قطر په نړیوال نندرتون کې د افغانستان د کرنیزو محصولاتو په غرفو کې د بازار موندنې د ښه والي په موخه جوړه شوې وه، پکې د کورنۍ تولیداتو په ځانګړي ډول د هېواد د کرنیزو محصولاتو د پلور لپاره په مناسبې بازار موندنې ټینګار کړی دی. په دې غونډه کې د کرنې وزارت خصوصي سکتور د پراختیا رئیس د کورنیو تولیداتو د ښې نندارې په دوام ټینګار کړی دی او له هغو سوداګرو او شرکتونو څخه چې د افغانستان په استازیتوب یې په دې نندارتون کې ګډون کړی غوښتي چې ټول اړین معیارونه په پام کې ونیسي او کورنیو تولیداتو ته د ښه بازار موندنې لپاره هڅه وکړي. د چارو ادارې لوی ریاست د افغان ښځو لپاره حقوقي خدماتو موسسې سره د همکارۍ هوکړه لیک لاسلیک کړ. د چارو لوی ادارې څخه په خپره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې د دغه ادارې لوی ریاست د ښاروالیو چارو د انسجام ریاست د افغان ښځو لپاره د حقوقي خدماتو موسسې سره د همکارۍ هوکړه لیک لاسلیک کړ. د یادې موسسې مسؤلین ویلي چې له اسلامي عمارت سره د پروګرامونو د تطبیق همغږۍ او همکارۍ په برخه کې خوښ دي او له دې هوکړې وروسته کولی شي چې د بلخ ولایت په بلخ او شولګرې ولسوالۍ کې فعالیت وکړي. مسؤلینو ویلي چې له هغو موسسو سره همکاري کوي چې د اسلامي عمارت اصولو او پالیسۍ مراتوي او له دوی یې غوښتي چې د مرستو په ویش کې مستحقو کورنیو ته لومړیتوب ورکړي. په تورخم ګمرک کې قیمتي ډبرو د قاچاق مخه نیول شوې ده. د مالیې وزارت له لورې په خپره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې د تورخم ګمرک کارکوونکو په یوه صادراتي محموله کې 221.99 کیلوګرامه قیمتي ډبرې چې په ځانګړو پوښونو کې ځای پر ځای شوې وې کشف او نیولې دي. په خبر پاڼه کې ویل شوي چې دغه ډبرې په ډېر مهارت سره ځای پر ځای شوې وې او قاچاق وړونکو غوښتل چې په پټ ډول یې پاکستان ته ولېږدوي. یادونه ورته چې له دې وړاندې هم د یاد ګمرک کارکوونکو د بېلابېلو قاچاقي او ممنوعاتو کو له وارداتو او صادراتو څخه مخنیوی کړی دی او عاملین یې اړوندو ارګانونو ته ورپېژندلی دي. افغاني سری میاشتې ټولنې څلوېښت نور د سوري زړه په ناروغۍ اخته ماشومان روغتونونو ته ورپېژندلی دي. یا د ټولنې له لورې په خپره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې د سوري زړه په ناروغۍ اخته څلوېښت تنه ماشومان یې پرون په کابل کې دوه داخلي روغتونونو ته درملنې او عملیاتو په موخه ورپېژندلی دي. خبر پاڼه وایي دغه څلوېښت تنه ماشومان چې اوسمهال د سوري زړه له ناروغۍ کړېږي په یاد روغتونونو کې به یې درملنه ترسره شي چې ټول لګښت یې د افغاني سری میاشتې ټولنې له لورې ورکول کېږي. یادونه ورده چې له دې وړاندې هم افغاني سری میاشتې ټولنې د زړه سوري په ناروغۍ سلګونه اخته ماشومان روغتونونو ته ورپېژندلي چې د ډېری هغوی درملنه یې هم شوې ده. هرات کې د زلزلې له امله تر خاورو لاندې شوو کسانو موندلو او ژغورلو عملیات لا هم دوام لري. یاد ولایت پر زندهجان ولسوالۍ چې د نورو په پرتله پکې مرګ ژوبله زیاته ده، د ژغورنې ډلو تمرکز زیات دی او لا هم یو شمېر کسان تر خاورو لاندې بند پاتې دي. زلزله ځپلې وایي لا هم د کورنیو غړي نه دي موندل شوي او له مرستندویه بنسټونو او مسؤلینو غواړي چې په هره برخه کې ورسره مرستې وکړي. په هرات کې د خونړۍ زلزلې تر شا د داسې کورنیو ترخې کیسې پرتې دي چې هر څه یې په یوه شیبه کې له لاسه ورکړي. د زندهجان ولسوالۍ اوسیدونکي وایي چې د درې ورونو د کورنۍ نیمایي غړي په دې غمیزه کې شهیدان شوي دي. دوی ساړه ژمي ته په کتو خپلو ویجاړو شویو کورنو ته اندېښمن دي او غوښتنه کوي چې حکومت دې ورته کور جوړ کړي. فامیل ما 11 نفر شهید شده، از این فامیل ما این بچه همو بوده و تا برات 11 تا شهید شده. چند نفر زخمی دارد؟ زخمی دو نفر زخمی دارد. دیگه زخمی نه، همون 11 تا شهید شده، دو تا زخمی دارد. 7 تا شهید شد. 7 تا شهید. 7 تا شهید. خانواده برادر تو؟ از یک برادر دیگه ما 7 تا شد. از یک برادر دیگه ما 5 تا شد. شما چند برادر؟ ما 3 برادر. د هرات زلزلې د څلورو ورځو له تېرېدو وروسته
د خلکو او دولتي بنسټونو له لوري د ژغورنې عملیات لا هم دوام لري. د زلزلې له امله د ویجاړیو زیاتوالي ته په کتو د خاورو لاندې کسانو د ژوندي پاتې کېدو هیلې کمې شوې دي. د کورونو ویجاړۍ او په خیمو او خلاصه فضا کې ژوند نورې هغه ستونزې دي چې زلزله ځپلي ترې شکایت کوي. حدود 2000 مواد کمکی کشور ترکیه که در این قریاجات ما تقسیم کردیم، شامل 10 مواد غذایی است که شامل برای مربا همین مواد غذایی است که ما اینا رو به کل می قریات توزیع دادیم. او به یو 50 کس چې د 200 مال پاروک د لمړی پلی لیوا څخه رالو د کومک د پاره چې پاره کې موږ د لیوا مشران مجاهدین هم را سره و چې دلته راغلی د سیمې ته مزنن را سوول دي، نو غواړو چې د سیمې د خلکو سره د جوبل سو سره همکاري وکړو. د دغه د پاره سره راغلی دلته سیمې ته رسېدلي مرستندویه ټیمونه وایي چې خلکو هر څه له لاسه ورکړي او اړتیا ده چې نړیوال مرستې زیاتې کړي. کومک دیگه جای نداریم، زمستون آماده، پیش آماده مالداری داریم، اینجا بچه داریم، اینا زمستون آماده، بعضی خیمه که نمیشه زندگی کرده. اگه جای سرنوشتی با ما بکنه که ما خیر بینه، بازم که نمی کنه که من بازم دستشو در نکن خیر بینه. پکرز ما پر نظر راله شد جوانده با پات نیمی، جوانده ای. یا هم الله پاس نیسان دید اقا خلق وراز با پر دشتو با. پخونی که هست و چی پخونی که در بین الوان. هرات که در تیر شنبه ورځی لزلزلی دیره ویجاړی پر ځای پاتې دی. در رسمی شمیرو پر بنسټ په دغه زلزله کې څه باندې 4500 کسان مړه او ټپیان شوي، خو د سیمې اوسیدونکو وایي د قربانیانو شمیر تر دې زیات دی. له خونړۍ زلزلې د 4 ورځو له تیرېدو وروسته لا هم هره ورځ خفیفې زلزلې کیږي. د ستاندرد ملي ادارې شپږ ټانکره بې کیفیته تیل بیرته ایران ته مسترد کړي دي. د نیمروز د ګمرک مسؤلین وایي چې دغه ګمرک له لارې ایران هیواد ته شپږ ټانکره بې کیفیته تیل بیرته مسترد شوي دي. د مسؤلینو په وینا دغه تیل د ستاندرد ادارې له معیارونو سره برابر نه و، نو ځکه بیرته ایران ته مسترد شوي دي. د یادونې وړ ده چې په دې وروستیو کې د ستاندرد ملي ادارې له لورې په بندرونو کې په جدي ډول د بې کیفیته توکو له واردولو مخنیوی کیږي. بامیانو کې د یوې ټرافیکي پیښې له امله 12 کسانو ته مرګ ژوبله اوښتې. یاد ولایت د مطبوعاتي دفتر مسؤلینو ویلي چې دغه پیښه د مرکز په توپچي سیمه کې د ټوربو او فلانکوچ موټر د ټکر له امله رامنځته شوې ده چې پکې 4 تنه مړه او د 2 ماشومانو په ګډون 8 تنه نور ټپیان شوي دي. د مسؤلینو په وینا امنیتي ځواکونه د پیښې سیمې ته پر وخت رسېدلي دي او ټپیان یې ولایتي روغتون ته انتقال کړي دي چې روغتیایي وضعیت یې د ډاډ وړ ښودل شوی دی. دغه پیښې د رامنځته کیدلو د لامل په تړه و څه نه دي ویل شوي، خو ډیری وخت دا ډول پیښې د موټر چلوونکي د بې احتیاطۍ او د سړکونو د خرابوالي له امله رامنځته کیږي. په پنجشیر کې د معیشتي او ټولنیز ملاتړ پروګرام د پروژو چارې پیل شوې. دغه پروژې د کلیو بیارغونې او پراختیا ریاست تر څار لاندې د یو این او پی ایس دفتر په مالی مرسته او د سی ایچ آی موسسې په تخنیکي همکارۍ د یاد ولایت د شوتل ولسوالۍ په رویدره او ارزابه کلو کې پلي کیږي. پر دغه پروژو 3,000,000 او 250 افغانۍ لګښت راځي چې د معیشتي او ټولنیز ملاتړ پروګرام له لورې ورکول کیږي. په یادو پروژو کې د 9,300 مترو په اوږدوالي د کانالونو پاکول او د 3.4 کیلومترو په اوږدوالي د سړکونو ترمیم او رغول شامل دي. په دغه پروژو کې به 1,950 کسانو ته د کار زمینه هم برابره شي او په بشپړېدو سره به د یادو کلو د اوسیدونکو د اوبو لګولو او ترانسپورټي ستونزې حل شي. په کابل کې د اوبو رسولو د یوې شبکې چارې پیل شوې. د کلیو بیارغونې او پراختیا وزارت له لورې په خپره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې دغه پروژه د کابل د کلیو بیارغونې او پراختیا ریاست تر څار لاندې د یونیسف ادارې په مالی مرسته او د پراختیایي شورا لخوا د کابل د سروبي ولسوالۍ په تپیخان کلي کې پلي کیږي. پر دغه پروژه 1,802,000 افغانۍ لګښت راځي چې یو شمېر کسانو ته پکې د کار زمینه هم برابره شوې ده. یا د شبکه کې د یوې څاکیندل، د ځمکنۍ ذخیرې جوړول او پایپ غځول شامل دي چې په بشپړېدو سره به یې د نوموړي کلي یو شمېر کورنۍ د څښاک پاکو اوبو ته لاسرسی پیدا کړي.
په بیلابیل ولایتونو کې د نشه توکو یو شمېر قاچاقبر او پلورونکي نیول شوي دي. د کورنیو چارو وزارت له لورې په خپره شوې خبرپاڼه کې ویل شوي چې نشه توکو سره د مبارزې پولیسو په جلا جلا عملیاتو کې د نشه توکو خرڅلاو په تړاو 14 تنه په کابل کې نیولي دي. په خبرپاڼه کې د غرض ویل شوي چې په همدې تورې 14 تنه په غزنی، درې په پروان، دوه کسان په سرپل او دوه تنه نور خوست او نیمروز کې نیولي دي. کورنیو چارو وزارت وایي د منصبینو نه سوا شپږ نوي کیلوګرامه عمان چې په نشه توکو کې کارول کېږي په بامیان او په زیات اندازه نشه توکي په نیمروز ولایت کې ترلاسه او سوځولې دي. اوس هم د ملرو له دمې وروسته د خبرونو دوام. ترمشه د خبرونو دوام ته خراغلې ملګرو ملتونو په شمول ګڼو هیوادونو په هرات کې زلزله ځپلو سره د مرستو ډاډ ورکړی دی. کابل کې د یونما رئیس دی د زلزلې له امله د زرګونو کسانو شهادت او د کورونو ویجاړېدل تراژیدي بللې او له زیانمنو کورنیو سره د مرستې لپاره د چټکو اقداماتو غوښتنه کړې ده. په همدې حال کې رئیس الوزرا اقتصادي مرستیال له شتمنو او پانګوالو غواړي چې په هرات کې له زلزله ځپلو سره مرستې وکړي. هرات کې د مرګونې زلزلې له قربانیانو سره چې له امله زرګونه کسان شهیدان او ټپیان شوي د مرستو لړۍ دوام لري. په دې ترڅ کې د ملګرو ملتونو د بشري حقونو عالي شورا په خپل غونډه کې د زلزلې له قربانیانو سره د خواخوږۍ ښودلو په موخه یوه دقیقه چوپتیا اختیار کړه. په کابل کې د یونما رئیس په هرات کې زلزله زړه بوږنوونکي بللې او زیاتوي چې د ملګرو ملتونو بشردوستانه ادارې د لومړنیو مرستندویانو له ډلې دي چې زلزله ځپلو کسانو ته مرستې رسوي. د زلزلې د زرګونو خلکو ژوند واخیست او کورونه یې ور ویجاړ کړل چې دا یوه لویه تراژیدي ده او اوس دا مل وخت دی. ویلی شم په دې زلزلې کې یولس نیم زرو کسانو ته مرګ ژوبله اوښتې ده چې شاوخوا دوه نیم زره کسان شهیدان شوي. دا زما په هیواد کې یوه لویه غمیزه ده. نو زه له دې شورا غواړم چې یوه دقیقه چوپتیا غوره کړي او ټول هیوادونه باید له زلزله ځپلو سره مرستې وکړي. بلخوا د ایران سرې میاشتې ټولنې د پاملرنې موسسې د روغتیا نړیوال سازمان د ملګرو ملتونو د بشري مرستو د همغږۍ دفتر د خوړو نړیوال پروګرام د ژغورنې نړیوالې کمیټې چین آلمان ملک سلمان بنسټ د ملګرو ملتونو د بشري حقونو شورا د افغانستان د بشري حقونو ځانګړی راپور ورکوونکی د ملګرو ملتونو عمومي سرمنشي امریکا آذربایجان ناروې قطر ازبکستان ایران پاکستان ترکیه جاپان او اروپایي ټولنې ډاډ ورکړی دی چې د سرپناه خوراکي توکو او نغدو پیسو په ګډون زلزله ځپلو ته بشري مرستې برابروي. 20,000 نفر بسته های کمکی که برای یک ماه کفایت میکنن برای یک خانواده و شامل آرد غنی شده، روغن، نمک و دلنخود میباشند آماده داریم و به زودی توزیع آن آغاز خواهد شد. همچنان پلان ما ایست که برای تا 70,000 نفر ما برشان کمک های مواد غذایی و یا پول نفت در روزای نزدیک در روزای آینده برسانیم. اقتصاد وزارت وایي چې د هرات زلزله ځپلو سیمو ته یې لومړنۍ مرستې لیږلي دي او نورو مرستو د جلب لپاره سیمه او نورو مرستندویه هیوادونو سره په اړیکه کې دي څو مرستې ترلاسه او پر زلزله ځپلو وویشل شي. د کورنیو او بهرنیو غیر دولتي موسسو سره په ګډه سیمه کې ناروغانو ته د روغتیایي خدماتو او اړمنو خلکو ته د خوراکي کڅوړو او پوشاک په ویشلو کې همکاري لري. دا چې د راپېښه شوې حادثې له امله ډېر شمېر کورنۍ زیانمن شوي، د ملګرو ملتونو سازمان لخوا د بشري مرستو دوام او همدارنګه د زیانمن شوو سیمو د بیا رغونې لپاره په بېلابېلو برخو کې مرستې او همکارۍ ته اړتیا لیدل کېږي. په همدې حال کې د رسول وزرا اقتصادي مرستیال پر افغان سوداګرو سربیره له نړۍ غواړي چې په هرات کې له زلزله ځپلو سره مرستې وکړي. نوموړی وایي د هغو کورنۍ لپاره معیاري او اساسي کورونه جوړوي چې کورنۍ زلزلې ړنګ کړي دي. اچینې کړي پر نورو هم دا غږ کوو چې خپل وس و توان د دغسې فاجعې سره چې نن ورځ موږ سره مخامخ یو هغه هم دې ته تشویقوو. دا ژغ پر کو چې دا
زموږ تاسو ورونه دي باید خپل واسو توان ورسره وکړي. په هرات کې د زلزلې له امله مړه شوي ګڼ کسان په ډله ییزو قبرونو کې خاورو ته سپارل شوي دي، خو دا لړۍ پای ته نه ده رسېدلې او په ځینو سیمو کې لا هم تر کنډوالو لاندې شهیدان راایستل کېږي. په دغه مرګونې زلزلې کې زرګونه کسان ته مرګ ژوبله اوښتې، په مړو کې ډیری ښځینه او ماشومان هم شامل دي. په سیمو کې څو کلي داسې نړېدلي چې جوړ کور پکې نه ښکاري، هغوی چې د کورنۍ غړي او ټول شته یې له لاسه ورکړي، دا غم به یې د ژوند تر پایه کړوي. تر اوسه هیڅ پخواني چارواکي هرات کې له زلزله ځپلو سره مرسته نه ده اعلان کړې. که څه هم هرات کې له زلزلې څو ورځې تیریږي، خو پخواني سیاسیون د قربانیانو لاسنیوي ته تر اوسه نه دي حاضر شوي. څارونکي وایي پخواني چارواکي او سیاسیون قومي ټیکهداران وو او د ولس د ګټو پر ځای یې شخصي ګټو ته لومړیتوب ورکوه. له هغې وروسته چې په هرات کې د زلزلې له امله په زرګونه افغانان شهیدان شول او کورونه یې ونړېدل، د هېواد ملي سوداګرو، اوسني حکومت او عامو افغانانو د خپل توان په اندازه خپلو هراتي هېوادوالو سره د مرستو اعلان وکړ. له پیښې یوازې څو ساعته وروسته د هرات زندهجان ولسوالۍ زلزله ځپلو ته یې لومړنۍ مرستې ورسولې او د هېواد په اکثرو ولایتونو کې د شهیدانو د کورنۍ له پاتو غړو سره د مرستې په موخه د بس بنې راټولولو صندوقونه کېښودل شول او ټولو هېوادوالو د خپل وس په اندازه مرستې وکړې. آن تر دې چې د لاسي کراچۍ چلوونکي چې د ورځې 50 یا 100 افغانۍ ګټي خپله برخه پکې واخیسته. خو لا هم د تیر شل کلن جمهوریت چارواکي او سیاسي څیرې چې په یاده موده کې د ملت پر سر او استازیتوب میلیونران شول، نه یوازې دا چې تر اوسه یې د هرات له زلزله ځپلو سره هیڅ ډول مرسته نه ده اعلان کړې، بلکې د خواخوږۍ پیغام هم نه دی ورکړی. کارپوهان وایي هغه څیرې چې تل یې د ملت د ملاتړ شعارونه ورکول او پر ولس یې سیاست کاوه، د هرات غمیزې لا پسې بربند کړل چې دوی د افغانانو خواخوږي نه دي. د هرات ملي غمیزې او ملي ماتم وښوده چې د قوم، ژبې او مذهب او سب ټیکهداران د افغانستان د ملت استازي نه دي. دوی نه یوازې د هرات له ولس سره مرسته ونه کوله، بلکې د غمرازۍ پیغام یې ورته نه ونه لېږل. حال دا چې یوه سوالګره افغان ښځه چې 10 روپۍ په سوال ګټلې وي، هغه هغې له دغه غم رازو خلکو سره مرسته وکوله. ولې همدغه د قوم او ژبې او سم ټیکهداران تل بیا په همدغو قومونو باندې سیاست کوي، دوکانداري کوي، د ماڼیو، پانګو، شتمنیو او د عیش او عشرت د ژوند څښتنان شوي دي. دوی نن هم واک ته د رسېدو لپاره غواړي د افغانستان ملتونه او قومونه سره وجنګوي، غواړي یو پردی ناولې کرګړنه او یابتي جګړه د افغانستان پر ملت وتپي. ولې الحمدلله د خوشحالۍ ځای دا دی چې ملت داخلي پېژندلې دي، منځوي کړې دي، پسې ولاړ نه دي. له ولسونو غوښتنه دا ده چې له دې وروسته د خپل اصلي خواخوږي وپیژني او هغه څیرې چې په تیرو شلو کلونو کې د خپل سیاسي ژوند د بقا لپاره ولسونه کارولي او په سختو ورځو کې ولس ته شا کړې، نور باید ورته د منلو نه وي. نن په هرات کې یو ستر بشري ناورین دی. ولې موږ ګورو پخواني چارواکي حتی یو اعلامیه نه ورکوي؟ ډاکټر صاحب غني په ټویټر او فیسبوک کې یو لنډه غوډه لیکنه وکړه، نه کوم دی ډاکټر غني بنسټ شته چې هغه له دې غریبو نادرو خلکو سره مرسته وکړي او نه هم کوم خیریه حرکت شته پکې. اسماعیل خان چې د همدې غرب حوزې تر ټولو ستر قومندان ټوپک سالارو، ملیاردونه میلیونونه یې وګټلې په تیرو شلو کلونو کې، هېڅ خیریه کار ته یې لاس اوږد نه کړ. په پخوانیو وکیلانو، پخوانیو والیانو، چارواکو، چرواکو یو هم د خیریه بنسټ تر نامه لاندې کوم جوړښت نه لري چې له خپل ولس سره ودرېږي. له دې امله پکار ده افغان ولس ته خپل خواخوږي وپېژني او هغه کسان چې د دوی په درد نه دردمند کېږي هغوی له ځان څخه لرې کړي. څارونکي وایي عام افغانان چې له سختو اقتصادي ستونزو سره مخ دي، خو بیا هم یې د خپلو هراتي هېوادوالو لپاره په ولایتونو کې د مرستې په موخه پیسې راټولې کړې، خو د هغو کسانو د مرستو څرک نه لیدل کېږي چې د جمهوریت په شل کلنه موده کې د همدې ولس چې نن یې جسدونه تر خاورو لاندې دي او آبادۍ یې نړېدلې دي، پر رایه د پارلمان، وزارتونو او آن د ولسمشرۍ تر څوکیو ورسېدل. ډېر خوشحاله شوم چې په خپل ولایت کې مې ولیدلو چې خیمې وهلې شوې وې. له دې سره سره چې افغانان درپدره دي او بېچاره دي، څه چې له وسه کېدو همدغو خلکو هم دردي یې کوله. بل طرف ته مې پام شو، متاسفانه هغه د تېر چارواکي، د پارلمان وکیلان تمامد نور صالح، همداسې سلهاو کسان چې دلته یې ځان د ملت مشران بلل، هغو کوم ډالر راولېږل، کوم همدردي یې وکړه، کوم
شرکت په دې غم کې وکړل څه یې وکړل نو راځي نن وګورو چې هغه د دې ملت مشرانو غمخواره دي او کغلو لوټماران او فاسدین وو. اوس غوښتنه دا ده چې له دې وروسته د ټول افغانان په یوه خوله د هغو کسانو چې شل کاله یې د ولس پانګه لوټلې نړیوالې محکمې ته د معرفي کېدو غوښتنه وکړي. هڅه دارو مدارو شیرزه چې په دې وطن کې وه ټولو همدغو چې د مردمو ولس چیغې والې چورو چپول کړې د ځان سره یې یوړو دي. اوس د حساب کتاب ورځ را رسېدلې ده. ما په یوې خبري رسانۍ کې ونه اورېدل چې دغه پیژندل شوي جنګي جنایتکارانو د هرات د دغې سترې غمیزې لپاره د یوې دقیقې لپاره یو خبري کلپ او یو څه د دغه ولس په هکله ویلي وي. دا غله وو، دا قاتلین وو، د دوی نه باید نوره تمه ونه شي. اوس باید افغانان سره یو لاس شي تر څو وکولی شي دغه بشري جنګي جنایتکاران نړیوالې محکمې ته معرفي کړي. د هرات په زندهجان ولسوالۍ کې د شنبې ورځې زلزلې شاوخوا شلو کلو کې 2000 کورونه ونړول چې له امله یې نږدې 15000 کسان شهیدان او ټپیان شوي دي او لا هم د ځینو کورنیو د غړو اجساد تر خاورو لاندې لا درک دي. روغتیا نړیوال سازمان موندلی چې 50% افغانان پر رواني ناروغیو اخته دي. دغه سازمان وایي د تیر په پرتله په افغانستان کې پر رواني ناروغیو د اخته کسانو شمیر په مراتبو زیات شوی او پرې اخته ډیری هغه یې ښځې او ماشومان دي. خو هم روغتیا وزارت یوازې وروستیو دوو کلونو کې پر رواني ناروغیو د اخته کسانو شمیر څه باندې 1,000,000 کسان یاد کړي دي. د اکتوبر 10 د رواني ناروغۍ د وقایې له نړیوالې ورځې سره برابره ده. دا ورځ په ټوله نړۍ کې د یادې ناروغۍ پر وړاندې د وقایې ترویجولو او له ټیټ عاید لرونکو هیوادونو سره په دې برخه کې د همکاریو په زیاتولو کې له ژمنو سره لمانځل کیږي. دلته د عامې روغتیا وزارت او د روغتیا نړیوال سازمان مسؤلین د یادې ورځې د لمانځنې په موخه راټول شوي دي. د یاد وزارت مسؤلین وایي افغانستان دغه ناروغۍ له کبله په 2022 او 2023 کلونو کې خورا ډیر اغېزمن شوی او په دواړو کلونو کې پر رواني ناروغیو د اخته کسانو شمیر له 1,000,000 کسان واوخته. په 2022 کال کې 1,200,000 او په 2023 په لومړنۍ دوه کوارترو کې 1,500,000 کسانو ته خدمات عرضه شوي دي. سروي رس نه ده شوی خو د 2013 کال د سروي په اساس باندې په افغانستان کې تقریبا 4.8% خلک په ژور خپګان، 2.8% خلک په مزمنه داخلي ویره او 15.4% کسان په پی ټی ایس ډی یا پوست ټراماتیک سټرس ډیسارډر. همدارنګه په کوچنیانو کې سلوکي ستونزې 40% او کانټاکټ ډیسارډرونه 40%. د روغتیا نړیوال سازمان موندنې ښیي چې په افغانستان کې اوسمهال 50% خلک پر رواني ناروغۍ وخته دي چې زیاته برخه یې ښځې او ماشومان دي. د ملګرو ملتونو اړوندې روغتیایي ادارې او خصوصا د روغتیا نړیوال سازمان کوشش به دا وي چې پر رواني ناروغۍ د اخته کسانو درملنه وکړي. موږ دې برخه کې مشخص روغتیایي مرکزونه هم ایجاد کړي او کوشش کوو لا دا مبارزه چټکه کړو. د دوی پر باور لومړنیو خدمتونو ته نه لاسرسی د دغه ناروغۍ اصلي لامل دی. وایي ملګري ملتونه اړوندې برخې به یې په دغه برخه کې ګړندي ګامونه واخلي څو پر رواني ناروغیو د اخته کسانو درملنه وشي. افغانستان کې چې ټولنې اقتصاد ځپلی او سخت حالات لري په کې پر رواني ناروغۍ 50% خلک اخته دي. دا خورا لوړ شمیر ده چې زیاتره برخه یې ښځې او ماشومان تشکیلوي. پر رواني ناروغۍ اخته عبیدالله وایي د وروستیو لسیزو جګړې، فقر او نور ډیر مسایل په دغه ناروغۍ د اخته کېدو لاملونه دي. وایي د عامې روغتیا وزارت په هڅو له رواني ناروغیو سره د مبارزې په ترڅ کې حالات ښه شوی دی. دی په دغه برخه کې د نور ورته ناروغانو د درملنې غوښتنه لري. زه بیا هم د هغې مشاورتي د رواني صحت عامې څخه ډېر شکریا ادا کوم چې ما سره دومره دوی همکاري کړې ده او دوی ما سره د دوی مشورې دي هدایت چې ما اخیستې دي. الحمدلله زه 100% کې 100% ښه شوی یم. د عامې روغتیا وزارت وایي کمزور اقتصادي حالات، فقر او وروستۍ څو لسیزې جګړې د دې لامل شوي چې په افغانستان کې پر دې ناروغۍ د اخته کسانو شمیر زیات شي. دا په داسې حال کې ده چې رواني روغتیایي خدمتونو ته د لاسرسي په برخه کې په نړۍ کې تر دې دمه نابرابري شتون لري او په ټوله کې د 15% څخه تر 95% پورې خلک
په کم عاید لرونکي او متوسط عاید لرونکي هیوادونو کې نش کولی چې رواني روغتیایي خدمتونو ته لاسرسی ولري. د دغې وزارت مسؤلین وایي ګړندۍ مبارزه یې پیل کړې او په مشخص روغتیایي مرکزونو کې به د ناروغانو درملنه وکړي. د معلوماتو له مخې اوس مهال په ټوله نړۍ کې له 1 میلیارد څخه زیات کسان په ناروغۍ اخته دي چې هر کال یې له کابل 800 زره کسان خپل ژوند بایلي. تیره میاشت شاوخوا 200 میلیونه ډالرو په ارزښت توکي بهر ته صادر شوي دي. احصا او معلوماتو ملي اداره وایي د یادو توکو ډیره برخه هند، پاکستان او متحده عرب اماراتو ته صادره شوي دي. کارپوهان د صادراتو پر زیاتوالي د ټینګار تر څنګ وایي چې د اقتصادي ځانبسایني لپاره باید له هرې ممکنه لارې استفاده وشي. د حکومت رسمي شمیرې د روان کال په وږي میاشت کې د صادراتو په پرتله د وارداتو کچه 100 برابره لوړه ښیي. د احصایو معلوماتو ملي اداره وایي د روان کال د وږي په میاشت کې د هیواد په کچه د صادراتو ټول ارزښت 199.8 میلیونه ډالر او د وارداتو ټول ارزښت بیا 202.5 میلیونه ډالر ښودل شوی دی. دا روان کال د وګي په میاشت کې د هیواد په کچه د صادراتو ټول ارزښت 199.8 میلیونه ډالر او د وارداتو ټول ارزښت 202.5 میلیونه ډالر ښودل شوی دی. په ورته مهال د صنعت او سوداګرۍ وزارت مسؤلین وایي یادو صادراتو ډیره برخه هند، پاکستان، متحده عربي اماراتو ته شوې ده. صادرات افغانستان طی 6 ماه اول سال 1402 حدود 759 میلیون دلار و واردات افغانستان طی مدت متذکره حدود 3.874 میلیارد دلار بوده است. کشورهایی که با آنها بیشتر صادرات صورت گرفته است عبارتند از پاکستان، هندوستان، قزاقستان، امارات متحده عربی، تاجیکستان، چین، ترکیه، ازبکستان، ایران و عراق می باشد. اقلام مهم صادراتی هم زغال سنگ، پخته، هنگ و تخم هنگ، کشمش، زیره سبز، انگور، رومی، زعفران، زردالو و زردالوی خشک است. اقتصادی کارپوهان د صادرات لوړوالی په هیواد کې اقتصادي ځانبسایني د نږدې کېدو او د کاري فرصتونو زیاتېدلو لپاره ګټوره یادوي او په یاده برخه کې په لا ډیرو هڅو ټینګار کوي. اقتصادي لحاظ د یو ملک لپاره د صادراتو او د وارداتو بیلانس ډیر مهم وسی چې څنګه کولی شي چې په کوشش وکړي او چې د خپل ملک د اقتصاد د حمایت په خاطر باندې دوی صادرات پورته بوزي او د وارداتو کچه کمه کړي. د دې لپاره مهم پلانونه دي چې په دې پلانونو باندې کار وشي. افغانستان په تیرو 40 کلو کې ولو که ډیر کومکونه وو او ډیر مهمه وه چې په دې کار شو، ولې متاسفانه زموږ تجارت چې هغه یو لنګو یعنی د پسلو کې تقریبا 90% موږ واردات کول او 3% چې هغه موږ صادرات کول. الحمدلله په اوس وخت کې تقریبا زمونږ د صادراتو کچه لویه شوې ده. که څه هم د سرپرست حکومت له لوري د صادراتو د ډیروالي هڅې روانې دي، خو د احصایو معلوماتو ملي ادارې تازه راپور ښیي چې د تیر کال همدې مودې په پرتله د صادراتو په کچه کې کموالی راغلی. کارپوهان وایي که د صادراتو په پرتله په وارداتو کې ډیروالی راځي، اقتصادي پرمختګ ته به منفي پایلې ولري. تجارت خارجی کشور عمدتاً یک نماینگر یک کس بیلانس تجارت ما است. به این معنا که واردات ما بیشتر و صادرات ما افزایش داره. از این لحاظ فکر میکنم که این موضوع باعث میشه که یک نوع حرکت های را باید دولت مد نظر بگیره و این نماینگر عزیز که ما تولیدات درست نداریم و صادرات ما آرام آرام کاش میمه به افت مواجه میشه. دا په داسې حال کې ده چې تیر کال د وږي په میاشت کې د هیواد صادراتو ټول ارزښت 228.4 میلیونه ډالر او د وارداتو ټول ارزښت 240.4 میلیونه ډالر ته رسیده. یاده اداره وایي د روان کال د وږي میاشت د صادراتو د ارقامو تحلیل د تیر کال د همدې میاشت د صادراتو په پرتله 28.6 میلیونه ډالر کمښت ښیي. په داسې حال کې چې د روان کال د وږي میاشت د وارداتو په ارزښت کې د تیر کال د همدې میاشتې په پرتله 28.1 میلیون ډالر زیات پاله راغلی دی. د نور ولایتونو ترڅنګ په غزنی کې هم د زلزلې ځپلو لپاره د مرستو راټولولو کمپاین پیل شوی.
ځای وسیدونکي وایي په هرات کې له زلزله ځپلو سره د خواخوږۍ ښودلو په موخه د خپلې وسې مرستې کولو ته تیار دی او په همدې موخه یې په ښار کې ایښودل شوو صندوقونو ته خپلې مرستې سپارلې دي. له دې سره د غزني اطلاعات او کلتور ریاست مسؤلان ټینګار کوي چې دغسې حالات کې باید مرستې پر قومي او سمتي تفکر نه بلکې د افغانیت او انساني خواخوږۍ له مخې ترسره شي. په داسې حال کې چې په هرات کې د خونړې زلزلې ځپلو کورنیو سره په ولایتونو کې د مرستو راټولولو کمپاین روان دی. تازه په غزنی ولایت کې هم له زلزله ځپلو کورنیو سره د مرستې په موخه صندوقونه ایښودل شوي دي. د غزنی اوسیدونکي وایي له خپلو زلزله ځپلو هیوادوالو سره د خپلې وسې مطابق مرستې ته لیوال دي او له نورو هیوادوالو هم غواړي چې په هرات کې له زیانمنو شوو کورنیو سره مرستې وکړي. دلته موږ راغلو خپل د وس مطابق مرسته مو وکړه د هرات زلزلې ځپلو سره او موږ له نورو هیوادوالو نه هم غواړو چې د راسې خپل وس مطابق له هغو سره مرسته وکړي او د هغو سره کومک او مرسته وکړي. د هغو نه موږ هیله لرو چې دغه وخت کې چې په هرات کې زلزله شوې ده د هغو سره کومک وکړي او خپل وس مطابق د هغو ته یو شی ورسوي ځکه چې هغه نن سبا دې ته ضرورت لري. له دې سره هغوی چې د مرستو راټولولو مسؤلیت یې په غاړه اخیستی وایي چې یوازې نغدي نه بلکې د زلزله ځپلو کورنیو وضعیت ته په کتو د لومړنیو توکو راټولول یې هم د مرستو په راټولولو کې شامل دي. موږ تقریبا د تېرې ورځې را په دې خوا کله چې په هرات ولایت کې خونړې زلزله رامنځته شوه او د هغې له وجې ګڼ شمېر هیوادوال شهیدان او زخمیان شول نو د هغه زلزلې ځپلو هیوادوالو لپاره د مرستو راټولولو په موخه باندې موږ دا پریکړه وکړه ترڅو موږ یوه کمیټه جوړه کړو او د هغې کمیټې له طریقه موږ وکولای شو ترڅو د هیوادوالو لپاره نغدي مرسته او همدارنګه د دوی لپاره هغه د کورنۍ د اړتیا وړ اولویت توکي راغونډ کړو او له دوی سره مرسته وکړای شو. د غزنی ځایي مسؤلان به خبر ورکوي چې د یاد ښار په بیلابیلو ناحیو کې د مرستو راټولولو صندوقونه ایښي دي. دوی ټینګار کوي چې په دغسې شرایطو کې باید مرستې د قومي او سمتي تفکر په اساس نه بلکې د ملي یووالي په حفظولو سره د انساني خواخوږۍ له مخې ترسره شي. هم د غزنی په ښار په اکثره نواحیو او ډېری ځایونو کې مو د هرات زلزله ځپلو هغه ناورین چې رامنځته شو د هغوی سره د همکارۍ په موخه باندې مو خیمې او صندوقونه د کومک لپاره ایښي دي. له سهار رئیس د غزنی ښاریان ډېری له دغه صندوقونو سره هغه خپل وس مطابق مرسته کړې ده. همدارنګه هیله مو له ټولو هیوادوالو څخه دا ده خصوصا د غزنی له ولسونو څخه ده چې هغه د خپلې انساني خواخوږۍ له مخې د هرات له دغه غم ځپلي هغه ولس سره چې هغه په سلاو کسان هلته شهیدان شول له هغوی سره همکاري وکړي او هغه خپل وس مطابق او توان د هغوی لاسنیوی وکړي. که هم حکومت په هرات کې د زلزلې قربانیانو تازه ارقام نه دي ورکړي خو د تیرو خپرو شویو شمیرو له مخې د هرات په زندهجان او نورو ولسوالیو کې د خونړې زلزلې له امله شاوخوا 4.5 زره کسان شاهدان او ټپیان شوي دي. په خوست کې د فلسطین پر ملاتړ لاریون شوی دی. لاریون کوونکو پر فلسطین د اسرائیلو وروستۍ بمبارۍ وغندلې او له نړیوالو یې غوښتل چې د بشري حقونو د تامین لپاره د اسرائیل له تاوتریخوالي راوګرځوي. دوی وایي فلسطین ته دې د خپلواک دولت حیثیت ورکړ شي او نړیوال دې د اسرائیلو ستم پر وړاندې حاکمه چوپتیا ماته کړي. خبرنو مهم دومره ول ملتیا مننه. پاتې ورځ مو نیکمرغه.